بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ چې کوم ټاپک دی دا د په ریډیکل اکویشن باندې. نو ریډیکل اکویشن زموږ سره هغه اکویشن دی په کوم کې چې زموږ سره ان نون ویلیو چې کوم دی ان نون چې کوم دی دا پسې کې باندې دا پر ریډیکل کې فار ایگزامپل ما ولیکو x plus 6 is equal to 11 دا زموږ سره ریډیکل اکویشن دی. یاد لیکلی شم چې x square root plus 2 is equal to 11. اوس په دې کې زموږ سره چې کوم دی دا یونټ ریډیکل اکویشن دی خو که فرق دی کې زموږ سره داسې راغلی لیټ سپوز x square root plus 2 is equal to 9 نو زموږ سره بیا یونټ ریډیکل اکویشن نه دی او یا به ولیکل چې x plus 6 square root is equal to minus 11 نو د دې سلوشن زموږ سره نشته بیا او د دې سلوشن زموږ سره شته دی. د دې د سال کولو لپاره زموږ سره یو څو کوېسچنې دي. ایکسرسایز نمبر 7.2 کې موږ ته څه وایي دې کې که تاسو ګورئ زموږ سره دی کوېسچن نمبر 1. نو کوېسچن نمبر 1 کې موږ ته وایي چې 2a square root minus 3 is equal to 7 شو. دا اکویشن نمبر 1 شو. اوس اول به دې 3 واړو دا 3 دلته ماینس دی اخوا څه کېږي پلس کېږي. دا به راشي 2a square root is equal to 3 plus 7 نو د 3 plus 7 نه سره زموږ سره 10 راځي. اوس وګورئ نو موږ ته به راشي 2a square root is equal to 10 نو موږ خو د a ویلیو معلوم نو دا سایډ هم په 2 ډیوایډ کړي دا هم په 2 ډیوایډ کړي دا به کټ شي. نو زموږ سره a square root ویلیو څه راشي 10 چې په 2 ډیوایډ کړو 5 به راشي. اوس موږ ته a پکار دی a په سکویر روټ کې دی د دواړو سایډ به څه والو سکویر والو نو زموږ سره به راشي a square root is equal to 5 نو د دې سکویر شو د دې سکویر شو. دلته به زه ولیکم چې سکویرینګ بوث سایډ دلته ته ولیکم نو بیا پوهېږئ نو زموږ سره به راشي د a square root او سکویر به کټ شي نو a is equal to 25 شو. نو زما سره سلوشن چټ سره راغی 25 را. که تاسو ویریفیکیشن کوئ نو واقعي څه مسله نشته نو ویریفیکیشن د یو کوېسچن کوو باقي بیا نور آسان دی. اکویشن نمبر 1 کې زما سره دی 2 د a په ځای به ولیکم 25 سکویر روټ او ماینس 3 از اکول ټو 7 نو څه به راشي 25 د سکویر روټ نه دي 5 راځي 5 به د 2 سره ملټیپلای شي ماینس 3 از اکول ټو 7 اب راشي 10 ماینس 3 از اکول ټو 7 نو یا به راشي 7 از اکول ټو 7. دا زما سره د دې اولني کوېسچن څه ویریفیکیشن باقي ټول په دغه طریقې سره تاسو سالو کولی شئ. کوېسچن نمبر 4 ته وګورئ. 4 کې موږ ته وایي چې 8r square root minus 5 into is equal to r square root او plus 9 equation number 1. اوس یو کار تاسو وکړئ په دې equation کې چې r ټرمونه یو طرف ته کوي کانسټنټ بل طرف ته نو دا r بدلته پلس ته دی خو به شي ماینس دا ماینس 5 دلته ماینس دی خو څه کېږي پلس کېږي نو به راشي 8 انټو r سکویر روټ او دا به راشي ماینس r سکویر روټ یا ماینس 5 په خپل ځای پاتې شو نو هلته صرف پاتې شو 9 ځکه چې r سکویر روټ یې راغی نو دا 8r سکویر روټ یو دا 1 دی نو چې د 8 نه 1 لږ څه پاتې شي 7r سکویر روټ از ایکول ټو 9 په خپل ځای او 5 پسې هلته لاړ پلس شو نو زموږ سره به راشي 7r سکویر روټ از ایکول ټو 14 دواړه سیټ په 7 ډیوایډ کوي موږ ته خو د r ویلیو پکار دی زموږ سره به راشي 7r سکویر روټ از ایکول ټو 14 نو دا هم په 7 ډیوایډ شو دا سیټ هم په 7 ډیوایډ شو کټ شو نو زموږ سره r سکویر روټ ویلیو څه راغله 14 چې په 7 ډیوایډ کې 2 راغله نو اوس موږ ته څه پکار دی د r ویلیو نو دواړه سیټ څه کوي سکویر کوي نو دا به راشي r سکویر روټ هول سکویر از ایکول ټو 2 سکویر کټ شو نو د r سکویر روټ ویلیو زموږ سره راغله 4 د 2 سکویر نه راځي 4 د r ویلیو نو سلوشن سیټ د لیکلی شم چې زما سره انسر سره راغی 4 راغی. دغه شانتي زموږ سره په دې کې کوېسچن نمبر 7 کوېسچن نمبر 7 کې موږ ته څه وایي دلته مثال کوم ځای کوېسچن 7 کې موږ ته وایي چې تاسو سره 2x minus 7 square root plus 8 is equal to 11 equation number 1 شو. اول د دې نه 8 واړوئ اول پلس ماینس بیا ملټیپلیکیشن ډیویژن د لاس کې بیا تاسو کوئی سکویر روټ نو دا 8 دلته پلس ته خو څه کېږي ماینس کې دا به راشي 2x minus 7 square root is equal to 11 minus 8 نو دا به راشي
2x minus 7 square root is equal to 3 برش دوانه سیټ سکویر والے دی له اکویشن نمبر 2 ولکم ولی اوس نور خبره په سکویر روټ کې رااله نو دا برش یې 2x minus 7 square root whole square is equal to 3 square دا وکټ نو 2x minus 7 is equal to the 3 square ناراضي 9 نو دا براشي 2x 7 دلته ماینس اخوا واړو پلس بش نو 9 plus 7 بش نو 2x is equal to 9 plus 6 16 دواړه سیټ په نیکسټ سټیپ کې په سره ډیوایډ کړئ په 2 باندې دا وکټ x په پاتې شي نو 8 1 8 8 2 نه 16 نو 8 راغی نو سولوشن سیټ د ماته راغی په دې کې 8 کوېسچن نمبر 9 8 چې کومه ده نو زموږ سره سره په 8 کې موږ ته وایي چې 22 is equal to 17 plus 40 minus 3y او دا راغی په سکویر روټ کې د ایکویشن نمبر 1 شو دا سال کول غواړي دا 3y دی اول دا 17 واړه دلته پلس ته د هوشي شي ماینس دا براشي 22 minus 17 is equal to 40 minus 3y square root نو د نمبر راشي 5 د 22 نه چې 17 راشي 5 به پاتې is equal to 40 minus 3y square root ایکویشن نمبر 2 و د دوه سره سوال سکویر کوي ځکه چې و سکویر روټ کی خبر ده نو دا براشي 5 square is equal to 40 minus 3y square root whole square نو سکویر سکویر روټ کټ نو د 5 square نه براشي 25 is equal to 40 minus 3y اوس 3y دلته څه شری یا چلوګه چې دا د خو راوړو دا 40 دلته پلس د خو څه کې ماینس کیږي دا براشي 25 minus 40 is equal to minus 3y نو دا 25 نه چې 40 ماینس شي نو د براشي minus 15 is equal to minus 3y دوه سیټ په سره ډیوایډ کړئ په minus 3 باندې ځکه چې موږ ته خو د y ویلیو پکاره دا په minus 3 دا په minus 3 minus 3 د minus 3 سره کټ minus د minus سره او 5 1 3 1 3 5 3 15 نو زموږ سره راغی 5 is equal to y یا د لیکلی شم چې y is equal to 5 نو سولوشن سیټ د ما سره راغی 5 نو سټوډنټانو دا زموږ سره ها کوېسچن وی کوم چې زموږ سره په سمارټ سلیبس کې دي او دا ټول ایکسرسایز زموږ سره آسان دی خو تاسو په خپله څه وکړئ په دې باندې ټرای